أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. فباوري دول هو مؤمنان براي من زلايد يشيب. الذين هم في صلاتهم خاشعون. فخبل من زكي خشوع وركوي يعني عجزية وتوازو ترغندوي. والذين هم عن اللغو معرضون. لعبس خبر تخلري وشي. والذين هم للزكاة فاعلون. للزكاة بكرنشار عمل كوي. والذين هم لفروجهم حافظون. دخبل شرم زين ساتن كوي براتل اخبل ومير منو. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. أو هغو خدو تخش ده هغو وينزي وي چه پر هغو بانده تو جنسي نجدي والي هغوي ده پلکی دو ور ندي. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. البته که چوک لحقه پرات نور چو غواری ام غوی زیادی که اون کیلی. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون. او هغا کسان بچه دخپل آمنتون و دخپل جمن و ترنون و لحاظ ساتی. والذین هم على صلواتهم يحافظون. او هغا چه دخپل المنزون ساتن کوی. أولئك هم الوارثون. عندك كسان هغ وارثان دي. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. شبه ميراث كبا فردوس مومي أو په غي كبا تل پارا هستوغن. لقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. بشكة موغ انسان لمكان ري خطي تخجور کر. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. بيا محقا پيو محفوظ زايان رحيم كي پتسي دلی تسات كي يعني نطفة تبدل کر. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. بيا محقت سات كي تدبرغن دياني ترلي ويني بنا واركرا. بیا مو بارغند یعنی تړلی وینا د غوښې بوټۍ وګرځوله. بیا مو د غوښې بوټۍ هډوکي جوړ کړل. بیا مو هډوکو ته غوښه ور واغوستله. بیا مو هغه یو بل مخلوق جوړ کړ. نو خورا زیات برکت ناک دی الله تر ټولو کاریګرو ښه کاریګر. ثم انکم بعد ذلك لمیتون. بیا له هغه وروسته ارومرو ستاسې مړ کېدل دي. ثم انکم یوم القیامة تبعثون. بیا د قیامت په ورځ به په یقیني ډول تاسې راپاڅول شئ. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. او ستاس ده پاس من و لار یعنی طبقی جوری کلی ده هستوان یعنی خلقات لچار سر من چن آشنا نو. انزلنا من السماء ماء بقدر فأسكنناه في الارض و انا على ذهاب به لقادرون. او موږ له آسمانه له صحیح حساب سره سمې په یوه ټاکلې اندازه اوبه وورولې او هغه مو په ځمکه کې تم کړې او موږ د هغو په له منځه وړلو قادر یو. انشأنا لكم به جنات من نخیل
وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. بیا د هغو اوبو په وسیله موږ ستاسې لپاره د خرماوو او انګورو باغونه پیدا کړل. ستاسې لپاره په دغو باغونو کې ډېرې خوندورې میوې دي او له هغو نه تاسې روزي په لاس راوړئ. شجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. او موږ هغه ونه هم پیدا کړه چې له تور سینا نه راوځي، تیل هم لري او د خوړونکو لپاره کتغه هم. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. او حقیقت دا دی چې ستاسې لپاره په څارویو کې هم یو درس دی، د هغو په ګیډو کې چې څه دي، له هماغو نه موږ یو شی یعنې له شیدو په تاسې څښو، او ستاسې لپاره په هغو کې ډېرې نورې ګټې هم دي. تاسې د هغو له غوښې نه خورئ. وعليها وعلى الفلك تحملون. او پر هغو او کښتیو باندې سپرېږئ. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. من نوح ده قوم تولي غوال ايز ما قوم ده الله بندگي وكلي ده غو پرات استأسل پاركم بل معبود نشتا آياتاس نويريگي. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. ده غد قوم و هغو سردارانو چه لمنولنه انکارو کرد ویل چه ده سرای هیت نده مگر یو بشر ده استاسی پتیر ده دو غختن داده چه پر تاسی الورتیا ولری که الله لیگلای پریخته به لیگلی و دا خبر خو مونږ هیڅکله د خپل پلار نیکه په وختونو کې له سره اورېدلې نه ده چې بشر د پیغمبر په توګه راشي. ان هو الا رجل به جنه فتربصوا به حتى حين. هیڅ نشته. خبره دا ده چې په دې سړي باندې د لیونتوب حمله راغلې ده، لږ وخت نور هم وګورئ ښایي په څه شي. قال رب انصرني بما كذبون. نوح وویل پروردگار، دغو خلکو چې زه دروغجن ګڼلی یم نو اوس هم دا ته زما ملاتړ وکړه. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. موږ هغه ته وحی وکړه چې زموږ تر څارنې لاندې او زموږ له وحی سره سم کښتۍ جوړه کړه، بیا کله چې زموږ امر وشي او تنور وخوټېږي نو له هر ډول ځناورو نه یوه یوه جوړه یعنې نر و ښځه در سره واخله، په هغې کې سپور شه او خپل اهل او کورنۍ هم در سره واخله، له هغو کسانو څخه پرته چې د هغو پر خلاف مخکې فیصله شوې ده، او د ظالمانو په باب ماته څه مه وایه، دوی اوس غرقېدونکي دي. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. بیا کله چې ته له خپلو ملګرو سره په کښتۍ کې سپور شوې نو ووایه هغه خدای ته شکر دی چې ماته یې له ظالمانو څخه نجات راکړ. وقل رب انزلني منزلا مباركا وانت خير المنزلين.
و پروردگار ما په برکتناک زای کې ښکته کړه او ته ډېر ښه ځای ورکوونکی. ان فی ذلک لآیات وان کنا لمبتلین. په دې قصه کې سترې نښانې دي او موږ رومرو ازمویښت کوونکي یو. ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرين. لهغه وروسته موږ یو بل دور قوم راپورته کړ. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. بیا مو په هغو کې په خپله د همغه قوم یو پیغمبر ولید چې هغو ته یې بلنه ورکړه چې د الله بندګي وکړئ، ستاسې لپاره له هغه پرته کوم بل معبود نشته، آیا تاسې ویریږئ نه؟ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ده هغه قوم کوم مشرانو چې له منلو نه انکار وکړ او د آخرت راتګ یې دروغ وګاڼه، او هغوی موږ د دنیا په ژوندانه کې آسوده ساتلي وو. هغو وویل دا سړی بل هیڅ نه دی مګر ستاسې په څېر یو بشر دی، تاسې چې څه خورئ دی همغه خوري او تاسې چې څه څښئ دی همغه څښي. ولئن اطعتم بشرا مثلكم انكم اذا لخاسرون. اوس که تاسې د خپل ځان په څېر د یو بشر اطاعت ومانه نو تاسې په زیان کې ولوېدلئ. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. أيا داي تاسي تخبر در كوي چه کل تاسي مرا و خاوري شي و ده هر دو كو دي رأي در تخ جور شي پا هغه وقت كي با تاسي لقبرونو تخ را و يستل شي. هيهات هيهات لما توعدون. لره ده بیخی لره ده دغه وعده چه لتاش سرکی. این هی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا و ما نحن بمبعوثین. جوان نور سن نده مگر یوازی ده همدی دنیا جوان ده، هم دلتا مرو و جوانگی کیگو و من هیت کل را پاس بلکی دون که نیم. هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. دا غسرائي دا خداي پنون باند محز دروغ جوروية ومن هيت كلا دا دا منون كي نيو. قال رب انصرني بما كذبون. پیغمبر ویل پروردگار دوغ خلقو چه زد روغ جن گرن لیم اوس هم دا تزمام راست وکر. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فزواب كي ويل شول نجدي ده هغ وقت چه كلا دوی پخپلو كرو پخيمانش. أخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. په پای کې برابر له حق سره سم یوې سترې هنګامې هغوی ونیول او موږ هغوی د اوبو د سرخه دونه غوندې وغورځول. لرې دې وي ظالم قوم د الله له مرحمت څخه. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرين. بیا موږ له هغو وروسته نور قومونه راپورته کړل. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. هیڅ یو قوم له خپل اجل څخه مخکې له منځه نه ځي او نه هم ترې وروسته کیږي. ثم ارسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة
رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون بیا مون پر لبسی خپل پیغمبران ولی گلا هر قوم ته چې د هغو پیغمبر راغی هغه یې دروغجن وګاڼ او مونږ له یو قوم نه وروسته بل قوم پر لپسې هلاک کړل ان تر دې پورې چې هغوی مو افسانې وګرځولې نفرین پر هغو خلکو چې ایمان نه راوړي ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين بیا مون موسی او د هغه ورور هارون له خپلو نښانو او څرګند سند لا فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين سرا فرعون او د هغه د سلطنت راکینو ته ولېږل خو هغوی تکبر وکړ او ځان یې لوړ وګاڼه فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون وی ویل آیا مونږ د ځان غوندې دو انسانانو باندې ایمان راوړو او انسانان هم داسې چې د دوی قوم زمونږ بندګي کوونکی دی کذبوهما فکانو من المهلکین نو هغوی دواړه یې دروغجن وګڼل او له هلاکېدونکو څخه وګرځېدل ولقد آتینا موسی الکتاب لعلهم یهتدون او موسی ته مونږ کتاب یعنی تورات ورکړ تر څو چې خلک ورڅخه هدایت ترلاسه کړي وجعلنا ابن مریم و امه آیة و آویناهما الى ربوة ذات قرار و معین او د مریم زوی او د هغه مور مونږ یوه نښانه وګرځوله او هغوی ته مو په یوه هسکه مینه کې ځای ورکړ چې د ډاډیې نه ځای وو او چینې پکې بهېدلې یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم ای پیغمبرانو پاک شیان وخورئ او نیک عمل وکړئ تاسې چې هر څه کوئ زه ورباندې ښه پوهېږم ان هذه امتکم امته واحدة وأنا ربكم فاتقون او دا ستاسي امت ايكي يو امت دا يو ستاسي ربيم نو لهم دا ما تخو ويريغي تقطعوا امرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون وروس خلکو خپل دین په خپل منځو کې ټوټه کړ له هر ډلې سره چې څه دي هغوی په همغه خوشحاله دي فذرهم فی غمرتهم حتی حین ښه نو پرېږده دوی چې په خپل غفلت کې ترې ټاکلې نیټې پورې ډوب وي ایحسبون انما نمدهم به من مال وبنین آیا دوی دا انګیري چې مونږ چې په مالونو او اولادونو کې له دوی سره مرسته نسارع لهم فی الخیرات بل لا یشعرون نو گویا دوی ته په ښېګڼو ورکولو کې اخته یو نه د اصلي موضوع له دوی سره شعور نشته ان الذین هم من خشیة ربهم مشفقون په حقیقت کې هغه کسان چې د خپل رب له ویرې لړزي والذین هم بآیات ربهم یؤمنون یو هغه کسان چې د خپل رب پر آیاتونو ایمان راوړي والذین هم بربهم لا یشرکون او هغه کسان چې له خپل رب سره هیڅوک نه شریکوي والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون او ده غود ده حال ده چه ورکوی هر څه چه ورکوی او زلو نه یل ده فکر نه لرزیگی چه ده خپل رب لوری تا زمون گرگزی دل دی أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون
کم دا خلق دکی گنو خوات از غلی دون که دا مسابقی پا کولو دا حقو تر لاسک وم کی دی ولا نکلف نفسا الا وسعها ولدینا کتاب ینطق بالحق وهم لا یظلمون مونگ هیچ چوک دا حقل وسنا پورتا نپ تکلیف کو او لمون سر یو کتاب دای چی دا هری و دا حال اختیار اختیار خو وم که دای او پر خلقو با پا هیچ حال تیرائی و نکرش قلوبهم فی غمرت من هذا ولهم اعمال من دون ذلك هم لها عاملون خود داغ خلق لده موزون نا خبر دی او دوی عملون هم ده هر کرن لاری چی یادون و شوا پر خلاف دی حتى اذا اخذنا مترفیهم العذاب اذا هم يجأرون دوی به هغه پورې خپلو دغو عملونو ته دوام ورکړي چې کله موږ د دوی عیاشان په عذاب کې راګیر کړو نو بیا به دوی په کوکو او فریادونو شي هغو ته ویل کېږي اوس کوکې مه وهئ اوس به زموږ له لورې تاسې ته څه مرسته درنه کړی شي قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكثون فیاد لری چه زما آیاتون در آور والکی دل خود اچه ده پیغمبر ده غاق پا آوری دل و پخبر و پند و شا تا تاوی دون کی تختی دلی مستکبرین به سامرا تهجرون د خپل غرور له امله مو هغه له سره په زړه کې نه راوستله په خپلو د شپې په جلسو کې لرې له نورو څخه مو پرې تبصیرې او افسانې کولې الم یدبروا القول ام جاءهم ما لم یأت آباءهم الاولین نو آیا دې خلکو هیڅکله د خدای په دې کلام باندې غور نه دی کړی یا هغه داسې څه راوړي دي چې هېڅکله د هغو څخه مخکې نسلونو ته نه وو راغلي لم یعرفوا رسولهم فهم له منکرون یا دا چې له خپل پیغمبر سره هېڅکله آشنا نه وو چې د ناآشنا سړي په توګه له هغه نه منکرېږي ام یقولون به جنه بل جاءهم بالحق واكثرهم للحق كارهون یا دوی په دې خبره قائل دي چې هغه لیونی دی نه بلکې هغه حق را وړی دی او د هغو د زیاترو حق بدې ایسي ولو اتبع الحق اهواءهم لفسدت السماوات والارض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون او که چیرته حق دوی په غوښتنو پسې تللی وای نو د ځمکې او آسمان او د هغو د هر څه نظام به ګډوډ شوی نه بلکې موږ د هغوی خپله ذکر یعنی حق خبره هغو ته راوړې ده او هغوی له خپل ذکر یعنی حق خبرې څخه مخه اړوي أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين آية تلو دوين تسواري ستالو پار استاد رب درکڑا دير خدا او آغا دير خروزي ورکوون خدا وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم تخو دوی سم لار تبلیغ وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ حکم کسان چه آخرت نمونی هغوی لسم لارنا او اختل غواری وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍ لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ که من پر دوی رحم وکړو او هغه کړاو ایسته کړو چې دوی اوس پکې اخته دي نو دوی به په خپله سرکشۍ کې بیخي لاله هنده شي ولقد اخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون و
خود دوی حال داده چه من دوی پا کراه وقتا کرل بیا هم دوی د خپل رب پا ورانده سرخ کتا نکر او نو عجیزی غره کوی حتی اذا فتحنا علیهم بابا ذا عذاب شدید اذا هم فیه مبلسون البته کله چې د دوی وار راشي چې مون پر دوی باندې د سخت عذاب دروازه پرانیزو نو تو به پنا چاپی ډول وګوري چې په دې حالت کې دوی له هرې ښې ګڼې نه ناامیده دي وهو الذي انشأ لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون هغه خو د همدا الله ذات دی چې تاسې ته یې د اورېدو او لیدو قواوې درکړې او د فکر کولو زړه یې درکړ خو تاسې ډېر لږ شکر ویستونکي یاست هو الذي ذرأكم في الارض واليه تحشرون ما غزاتا چه تاسی پا زمکه که خواره کلی او ده همغه لوری تا با تاسی یوزای ور وستل شی و هو الَّذی یحیی و یمیت و له اختلاف اللیل و النهار افلا تعقلون اما غجوان بخی او اما غ مرگ ور کبی ده شپو و رد و اولیدل را اولیدل ده همغه ده قدرت پا لاس کدی آیا تاسی پا ده خبره نپوهیگی قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون دوی وای آیا کله چې مون مړه خاوري شو او د هډوکو ډیری وګرځو نو مون به بیرته ژوندي راپاڅول شو لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين مونگ هم دغه وعده ډېرې اورېدلې دي او له موږ نه مخکې زموږ پلرونو نیکونو هم اورېدلې دي دا محضې زړې کیسې دي قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون دوی ته ووایه ووایاست که پوهیږئ چې دغه ځمکه او د هغې هر څه دي چا دي سیقولون لله قل افلا تذکرون دوی به ارومرو ووایي د الله ووایه نو بیا تاسې ولې نه په خود کیږئ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم له دوی نه پوښتنه وکړه د او آسمانونو او ستر عرش څښتن څوک دی سیقولون لله قل افلا تتقون دوی به ارومرو ووایي الله ووایه نو تاسې ولې نه ویریږئ من بیده ملکوت کل شیء وهو یجیر ولا یجار علیه ان کنتم تعلمون دوی ته ووایاست که پوهیږئ د هر څه وس واک د چا په لاس کې دی او څوک دی هغه ذات چې پناه ورکوي او د هغه په مقابله کې هیڅ څوک پناه نشي ورکولی سیقولون لله قل فأنا تسحرون دوی به ارومرو ووایي چې دا خو یوازې د الله کار دی ووایه نو بیا تاسې له کومې خوا غولول کیږئ بل اتیناهم بالحق وإنهم لكاذبون كما چه حق خبره ده هغا من دوی مخته را وره ده و هیت شک نشته چه دوی دروغ جندی اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون الله هیڅوک خپل اولاد نه دی نیولی او له هغه سره کوم بل خدای نشته که داسې وای نو هر خدای به خپل مخلوق راخیستی بیل شوی به و او بیا به یې یو پر بل باندې برلاسي کوله الله له دغو خبرو نه پاک دی چې دوی یې جوړوي علم الغیب والشهادة فتعالی عما یشرکون په ښکاره او پټو پوهېدونکی ده هغه له هغه شرک نه ډېر لوړ دی چې دوی یې فیصله کوي قل
رب إما تريني ما يوعدون. اے محمد دعا وکړه چې پروردگار د کوم عذاب چې دوی ته اختار ورکول کیږي که ته هغه زما په موجودیت کې پرې راولي. ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين. نو اے زما رب ما په دې ظالمانو کې مه شاملوه. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. او حقیقت دا دی چې موږ ستا تر نظر لاندې د هغه شي د راوستلو پوره قدرت لرو چې د هغه اختار موږ دوی ته ورکوو. ادفع بالتي هي احسن السيئه نحن اعلم بما يصفون. اے محمد د بدی مخنیوی په هغه توګه وکړه چې ډېره ښه وي. کومې خبرې چې هغوی په تا پورې تړي هغه موږ ته ښې څرګندې دي. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. أو دعا وكرة شبر وردقار زد شيطانان لهتون يعني وسواس خطاتا بنادر. وأعوذ بك رب أن يحضرون. بلك أيزما ربا زخل الدين هم بناو غوارم چهوغوي ما ترش. حتى إذا جاء دا خلق بل خپل کړو ورونه لاس و نخلی تر دې پورې چې کله له غونه کوم یو ته مرګ راشي نو به وایي چې ای زما رب لعلی اعمل صالحا فيما ترك كلا انها كلمه هو قائلها ومن وراء إلى يوم يبعثون. ما همغه دنیا ته بیرته ولېږه چې زه ورنه راغلی یم هیله ده چې زه اوس ښه عمل وکړم. هیڅکله نه، دا خو صرف یوه خبره ده چې هغه یې بابیزه وایي. اوس د دې ټولو مړه کېدونکو تر شا د دوهم ژوندانه تر ورځې پورې یوه پرده خنډ ده. فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. نو څنګه چې شپېلۍ پوک رای شوه بیا به د هغو په منځ کې کومه خپلوي پاتې نه شي او نه به هغوی یو له بل نه پوښتنه وکړي. فمن ثقلت موازینه فأولئک هم المفلحون. په هغه وخت کې چې د چا د ښو عملونو پله درنه وي فمغيب برأي أمومي. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. ودو چاة دو خوا عملون پلا سپکوی همغا کسان بوی چه خپل زانون پو زیان کی وغرزول وغیب پو دو زخ کی دو تل پار وسیگ. الفح وجوههم ور به د هغو د مخونو پوستکی ورید کړي یعنی اوس وزوي او د هغو ژامې به لغړې راووځي. لم تكن آیاتی تتلى علیکم فکنتم بها تکذبون. هغو ته به وویل شي آیا تاسې هغه خلک نه یي چې زما آیاتونه درته اورول کېدل خو تاسې هغه دروغ ګڼل. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. غيب وي ايز من غرابا زمون بدبختي پر من خورا شروا پر احتياج من غمراح خلقو. ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. ده پروردگار اوس موږ له دې ځایه وباسه که بیا موږ داسې قصور وکړ نو ظالمان به یو. الله تعالی به ځواب ورکړي زما له مخې لرې شئ په همغه کې پراته اوسئ او له ما سره خبرې مه کوئ. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
تاسو خو هماغه خلک یې چې زما ځینو بندگانو چې کله ویل چې ای زمونږ پروردګاره مونږ ایمان راوړو مونږ ته بښنه وکړه پر مونږ رحم وکړه ته تر ټولو رحم کوونکو څخه زیات رحیم یې. اتخذتموهم سخريا حتى انسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. نو تاسې په هغو پورې مسخرې وکړې تر دې پورې چې د هغو دښمني له تاسې نه دا هم هېره کړه چې زه هم څوک یم او تاسې په هغو پورې خندل. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. نن ما د هغو د هغه صبر دغه میوه ورکړې ده چې هم هغوی بریالي دي. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. بیا به الله تعالی له هغو نه پوښتنه وکړي ووایي تاسې په ځمکه کې څومره کلونه اوسېدلی؟ قالوا لبثنا يوما او بعض يوم فاسأل العادين. هغوی به ووایي مونږ یوه ورځ یا د یوې ورځ یو څه برخه هلته اوسېدلی یو، له شمار کوونکو څخه پوښتنه وکړه. لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. وبويل شي لك وقت وسيد لي كاش كي تاسي بديبان دي بحق وقت كي بوهيد لي. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ایا تاسو انګیرلې وه چې مونږ تاسې بابېزه پیدا کړي یاست او زمونږ لوري ته ستاسې هېڅکله راګرځېدل نشته؟ تعالی الله الملک الحق لا اله الا هو رب العرش الكریم. نو لوړ او پورته دی الله حقیقي پاچا، له هغه پرته بل هېڅ کوم خدای نشته، د ستر عرش څښتن دی. او څوک چې له خدای سره کوم بل معبود وبولي چې د هغه لپاره له هغه سره څه دلیل نشته، نو د هغه حساب د هغه له رب سره دی، دغسې کافران هېڅکله نشي ژغورل کېدی. قل رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اي محمد هو زما رب بخنه وکړه او رحم وکړه او ته تر ټولو رحم کوونکو څخه ښه رحیم یې.